هر انسان په دنیا کې کوشش کوي ترڅو خپل زندگی ښایسته کړي، پیسې پیدا کړي، موټر، کور او نور شیان واخلي ترڅو خوشاله، آرام او په امن کې وي. نو خوشحالي په څه کې ده؟ انسان الله تعالی له دوه شیانو جوړ دی. دواړه خپل غذا او د آرام اسباب غواړي. اول د انسان فزیکی وجود دی چې الله تعالی له خاورې ځمکې څخه پیدا دی. له همدې وجې اړیکه او د تغذیې، تقویې او آرام شیان له ځمکې څخه دي. خوراک څښاک یې له ځمکې، مال جایداد یې له ځمکې، د اغوستلو شیان یې له ځمکې، بالاخره د ورتللو او دفن کېدلو ځای هم همدا ځمکه ده. دوهم روح دی چې دا د الله تعالی له طرفه دی، او غذا یې هم یوازې او یوازې د الله تعالی ذکر او د هغه په قانون حکمونو عمل دی. څنګه چې د ژوند له امکاناتو بغیر وجود نارامه وي، همداسې بغیر د الله تعالی له ذکر روح هم نارامه وي. او روح په وجود کې دومره ضروری دی چې بغیر له روح څخه وجود په څو ساعتونو کې خرابېږي. نو کله چې روح ته خپل غذا یعنی د الله تعالی ذکر ونه رسیږي، نو روح خراب شي، وجود کې ژوندی معلومیږي، خو داسې وي لکه مړ چې وي. بیا فزیکی وجود هم ورسره نارامه او خراب وي. له همدې وجې زیاتره خلک د دنیا ډیر مال او امکانات لري، خو روحاً نارامه او زړونه یې د غم ډک وي. دنیا دارالحزن یعنی د غمونو او خفګانونو ځای دی. دلته پوره د خوشحالۍ ژوند بنده ته نشي حاصلېدلی. که یوه ورځ خوشحاله وي، بله ورځ داسې خفګان راشي چې ټولې خوشحالۍ له منځه یوسي. اصل د خوشحالۍ ځای د مؤمنانو لپاره الله تعالی جنت تیار کړی دی چې په نیکو اعمالو سره حاصلیږي. هغه ژوند پوره د مزو ژوند دی چې هغه ته حیات طیبه یعنی پاک ژوند وایي. خو په دنیا کې د دې مشکلاتو سره سره یوه لاره شته چې انسان ته ډاډ، اطمینان او سکون ورکوي. هغه دا چې الله تعالی مؤمنانو ته په دنیا کې هم حیات طیبه ورکوي، یعنی زړونه یې مطمئن او سکون کې وي او د الله تعالی په عبادت کې مصروف وي. نو که څوک په رښتیني ډول خوشحالي او د زړونو اطمینان غواړي، نو د دنیاوي اسبابو استعمالولو سره سره په اسلام عمل او د الله تعالی د قانون مطابق ژوند دی وکړي. الله تعالی فرمایي: الا بذکر الله تطمئن القلوب. خبردار د الله تعالی په ذکر زړونه مطمئن کیږي.